امام ابو حنیفه امام ابو یوسف ته شیخین وی دا زده کې او امام ابو حنیفه صاحب سره چې بیا دغه یو ځای شي امام محمد نو دې دواړو ته بیا طرفین وی څه ورته وی طرفین او چې امام ابو یوسف او امام محمد یو ځای شي په مسله کې نو دې ته صاحبین وی څه ورته وی صاحبین امام محمد دا امام ابو یوسف دا مشرو دا امام محمد نه او امام محمد صاحب چې دا کشر او دې د نواب زویو دا ډېر مالدارو دته د پلار نه 10,000 دیناره پاتې په میراث کې 15,000 دینار د په علم لغت په زده کولو خرج کړي او 15,000 په حدیث او فقه خرج کړي او دې یو حدیث په عمل باندې د علم تراغلی دی چې یو ځل د امام صاحب په درسګاه کې ناست دی کشر هلک و دی چې حدیث کې راځي چې چاکو ګرځول دا سنت دي ځان سره چاکو پیژنې که نو د ځان سره بس چاکو پیدا نو د دې مالدارو خلکو دشمنان هم ډېري نو دی یو ځل بس دشمنانو ونیوه بویه ته یو کنده کې ولا لاسونه او خپې ولا وتړلې او کنده کې وغورځو چې بس د شپه به پې تېرې شي د یارې به مړ شي یا څه به یې خوري مړ یې نه بس چې هغې لاړه روغونته به دا چاکو را پسې طریقه راویسته او کر پړي مړي شوله او کور ته راغی چې راغی دی ویل لکه دا خو عجیبه خوند دی په یو حدیث مې عمل وکړو د مرګه بچ شوم بس امام صاحب له راغی د امام صاحب رحمت الله علیه دا شرط د درس چې هغه چاته به د فقه درس سبق ویلی چې چا به حفظ کړو چا به چې قرآن نو یاد کړی به درس کې به نه داخله وي لاړ شه قرآن یاد کړه بیا راځه دا د هغه د درس شرط چې دی راغی دی ورته وي صاحب ما ځان سره شاګرد کړ دی هلک هم ښکلی م و ګیرې م نه وه کم عمر او د نواب زوی امام صاحب دا خیال چې زه دی 2-3 کاله حفظ کوي نو دی به ښه شوي غټ شوي به ګیله میله به یې شوي امام صاحب رحمت الله علیه ته بچې زما د درس د شرط نه خبر ته اول حفظ وکړه نو بیا راځه د ده د درس شاګردان ټول حافظانو صاحب نو بس چې دی لاړه نو بس یو هفته بعد راغی د امام صاحب ورته وی ځي رالم نو تا ته ما نه ویلې چې حفظ وکړو وي صاحب حفظ مې وکړه که نه یو هفته کې قرآن یاد وی اورم دي وي ښځه ووایم بس شروع شو سړی په غوږ بس شروع شو قرآن ټول وی ښځه راځه درس ته راځه خو دې طرف ته به کښېنې داسې یو ستن وه وی د دې ستنې په شا به کښېنې مخامخ به نه کښېنې نو بیا به دې امام صاحب طرف ته به دې ناست خو دې طرف ته به امام ابو یوسف په دې خوا دې ته بیا طرفین به لیک کېږي دا طرفین دي دا دواړه چې امام ابو یوسف دا شیخین دي دغه دواړه چې خپل کړي دا صاحبین او دی نابالغ او دغه وخت کې نو دته دا مسله راله چې یو سړی د ماسخوتن لمونځ وکړي او دی بالغ نه دی دغه وخت پورې او د شپې دته احتلام وشو په دغه شپه باندې او په دغه شپه دی بالغ شو نو دی به د ماسخوتن د لمونځ سره څه چل کوي دا خو دی یو ځل کړی دی که نه نو فتوا راله امام ابو یوسف حیران شو وی بس ټیک دی امام ابو حنیفه صاحب نه پوښتنه وکړه هغه وفرمیل که چېرې د شپه کې وختي د ساره پورې او دې ځان تیارولی شي نو ده باندې دا لمونځ فرض دی دا به واپس کوي ماسخوتن لمونځ به واپس کوي نو د هغې نه بعد به بیا دې درس کې ناست و او ده به دا کتابونه او سبقونه به زده دا امام محمد دومره لوی سړی و نو دومره لوی هستی وه چې حیران به ورته پاتې شي هارون باچا ده پسې ډېر جړلي وو کله چې دی وفات شه هارون باچا ډېر وجړل وی فقه او علم لغت هم په خاورو کې ښخ کړل او واپس چې راته نو جړلی چې ډېر لوی نعمت نه محرومه شو نو دا هغه امام محمد صاحب دی یو انګریز د ده یو شپږ کتابه لیکلي دي غټ وی چې کله یې وکتل وی چې هذا محمد اصغر
دا خو ورکوټي محمد دی دومره لوی علم او کمال لري چې هغه مشر محمد صلی الله علیه وسلم به څومره شان بس همغه وخت کې کلمه ویله مسلمان شو چې د ده دومره لوی علم او کمال دی او د هغه لوی محمد صلی الله علیه وسلم به څومره شان بس په دې ټکي دی مسلمان شو. امام محمد دومره لوی هستي وه او د امام ابو یوسف کمالات چې ګوري د هغه په حق کې راځي دا د سخر وایي د امام ابو یوسف وی دی به اوږې و 3 ورځې به هم د خوراک نه و کړی او وی چې د فقه او د حدیثو درس ته به کېناست او شروع به یې وکړه نو تا به وی چې سمندر چپې وي داسې لګیا به داسې به د ملغلرې ایستلې او لګیا و د علوم او معارف به بیانول او د ده پلار مړ د ما ابو یوسف صاحب پلار وفات دی مبارک امام صاحب یو ځل ولید ورته یې بچیه سبق ته راځه زما درس ته راځه ده به مزدوري کوله نو هغه یو هفته چې درس ته راغی نو مور یې راله امام صاحب ته وایي تا خو دا یو بچی مې واده مې راله د کاره ویسته وي پلار یې مړ دی ده به 100 روپۍ ګټلې نو بس هغه امام صاحب ته وایي ابی خفه کېږه مه ستا چې څونه خرچه کېږي نو بس هغه به دې تاله ضروري نو بس چې کله دې درس نه فارغ شو نو امام صاحب به پیسې جیب کې نه ساتلې جانماز لاندې به وي نو یو دونه قودی راویسته امام ابو یوسف له ورکړې بچې دا واله او کور کې مور له ورکوې دا خرچ کوه چې خلاصې شي بیا راشه نورې به یوسف امام صاحب داسې سخام وه نو د امام ابو یوسف صاحب حالات به بیا درته ووایم د ده خپل نوم یعقوب دی ښه د زوی نوم یې یوسف و آخر الدعوانا